اکثر سڑے ناتو نہ ہوئی لیکن کلین شیوی نو پنا تھوانے سر انسان عاشق رسول نہ جوڑے گے اتباع شرط تابیداری شرط دا نبی علیہ السلام جون خپل اول شرط تے ڈیر ناتو نہ وے لیکن گیرہ دی نشتا کلین شیوے تو سمر بے ادبی کے پکار دی ناتخوان لا دا سناخوان مصطفی ناتخوان لا پکار دی چرا دخ کلی گیرہی دا پٹکے والی او دا سنت و مطابق زندگی دا دا ہر عمل ہر موز دا مسواک سر رہی دا دے ناتخوان پا جیب کے مسواکی دے پیسے پاسے زور نہ کئی دا دا پزڑک دا امت غمی دا دا پزڑک دا امت تڑپی نبی کا غم جس کے سینے میں ہو وہ جہاں پر بھی ہے وہ مدینے میں ہے نبی کا غم جس کے سینے میں نہیں وہ مدینے میں ہے تو مدینے میں نہیں زویم پدی اتیانوں کے گرزا لیکن زڑک دا نبی غم زڑک دا نبی عشق نن دا نبی دن نڑی گی زمانگ پروانشتا نن دا نبی پا دن پورے خلق خنداغانے کئی زمانگ رنگ نزیڑی گی منگ روٹے نپریدو دا سنگ عاشق رسولان یو منگو تاسو ناز سر یقینو کا کہ تا حسان ما تاوے چھے حسانم ناتخوانو لیکن حسان کے 100% دینمو دا حسان جن دا نبی علیہ السلام مطابقو دا حسان ناستا دا نبی علیہ السلام پشان دا حسان خاندہ دا نبی علیہ السلام پشان دا حسان جڑا دا نبی علیہ السلام پشان سوک دے ثابت کی چھے حسان رضی اللہ عنہ نعوذ باللہ یو قدمم دا نبی طریقین قلابی خی کچھا دا تصورم کو کافر دے ناتخوانم جوڑ شا لیکن عاشق رسول جوڑ شا دانا چھے پا لوٹ پاسے لوٹ آرے پا پیسہ پاسے روانے غڑ گستا آدارے چھے پیسے پاسے خپل ایمان خرسائی پیسہ خدا خدا لاس کرے دے عاشق رسولان صحابہ کرام و تو گورا سنگ نبی علیہ السلام سر مینہ سنگ نبی علیہ السلام سر محبت او دادا غوی جذباتو وی ابو بکر با پرمائل زبا جمدیم او پا دین کے بکا میرا شی زبا جمدیم پا دین کے بکا میرا شی یو موقع کے والا زوی مسلمان شا بیوت ہے بابا پا یو جنگ کے تزمہ دے توری لان دے رالے میں نے باپ سمجھ کر چھوڑ دیا آپ نے فرمایا بیٹھا اگر تو میرے تلوار کے نیچے آ جاتا میں تیرا گردن اڑاتا کیونکہ میں اللہ کا دشمن سمجھ کر تیرا گردن اڑاتا اللہ در رسول خبر چراشی بیا پلار پلار نہ دے مور مور نہ دا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ عاشق رسول دے شپک ذرو نزیاتا حدیث و تیاد دی مور بپ وخو وی محمد الرسول اللہ لمزا اغوی نور دے عرص منم خدا نما نما یو سک مسلمان شا اغو وی دا نبی دا یعنی دا نبی دا جن پریدا دا دین پریدا مور با وو چی مور بے پوالو ستڑ شوا بیا بے چپڑا لاس کے ورکلا وی مور وخمی ستا مقام لوی رے خدا محمد الرسول اللہ لمن نشم پری خواو دے دا نبی علیہ السلام دامن نشم پری خواو دے دا نبی علیہ السلام جن نشم پری خواو دے دا اللہ پا ذات میرے قسمی دا نبی علیہ السلام پا جن کے کامیابی دا دا نبی علیہ السلام پا جن کے عزتو نہ دی پا دین کے کامیابی دی پا دین کے خوشحالے دی دا اللہ مدد دا اللہ نصرت دا نبی علیہ السلام دا جن سر اللہ تعالی اللہ فرمائی اے زما حبیبہ دے خلقو تا اعلانو کا کہ زما سر محبت کول غواڑے نو وطوع ہے تستا تابداریو کی زمان شکل دا نبی علیہ السلام پشان زمان تلل دا نبی علیہ السلام دا منزدکو نبی علیہ السلام سبا سنگ مبارک دا نبی علیہ السلام نیغ جسمو سینو خیٹے برابرو دا نبی علیہ السلام نیغ جسم دا نبی علیہ السلام دا سی روزی وے اللہ دی منگ تا زیارت نصیب کی نبی علیہ السلام دا سی روزی وے دیزے کی ویختنو نبی علیہ السلام چی بکل غصہ شا دیزے کی یو رکو اب دا سی ٹوپونا والا دا نبی علیہ السلام سر او گیرہ کے اول لسی اختسپینو یو روایت کی رازی شل اختسپینو نبی علیہ السلام با موسکیش چی کل با نبی علیہ السلام موسکیش دا غاخون رنا بے پن پا دیوال بان اخکارے دا نبی علیہ السلام اللہ پاک غیر دا سے پا جسم مبارک بانی ویختنو پا جسم مبارک صرف دا دی سینے نوال ترنوم پورے دا معمولی شانت دا سی یختو یو لکیرو باقی دا نبی علیہ السلام جسم باندے ویختنو دا نبی علیہ السلام وارو وارو قدمون بے غستل چی پیغمبر علیہ السلام با تشریف پڑو وارو وارو قدمون بے غستل او دا سی تشریف پیوڑو سلے چی دا چڑھائے ندا سی پخکت باندے را کزیگی او تیز تیز مبارک با تیز روانو دا سی نبی علیہ السلام طول زندگی اللہ محفوظ کردہ نبی علیہ السلام
چاته د ګوتی اشاره نه کړي همیشه به الله سي اشاره کوله نبی عليه السلام چرته په میپل کې خپل دي غوځولي د نبی عليه السلام سپین لباس خوخو د نبی عليه السلام سپین جامې خوخه نبی عليه السلام کدو شریف ډیر زیات خوخو کدو شریف نبی عليه السلام به کدو شریف ډیر په مینه خوړو انس رضی الله عنه فرمای وې زه د نبی عليه السلام سره روټه ته ناستم نبی عليه السلام وې زیات کدو خوړو ما ته دا غیر روز نه کدو محبوب شو چې مونږ او تاسو کدو خورو کدو مونږ او تاسو خورو د کدو ډیر په وایټ دی د کدو چې دینو ډیر پیدا دا چې مونږ او تاسو کدو خورو د الله په ذات مې قسمی چا چې د کدو سره محبت وکړو امام مالک رحمت الله علیه ارشاد دی وې چې سو کوی چې زما دا کدو نه لري خو زما دا کدو نه لري خو وې زه ما چې دې سل کولی وما نو کدو سره به محبت ساتو کنه ان شاء الله د کدو سره محبت د الله د نبی سره محبت ته زمنګ نبی زمنګ د پاره سمره جړه گا نکړي په طائف کې سمره جړه کړي د طائف واقعي ته وګورا نبی علیہ السلام پټول جون کې نبی علیہ السلام د وربش روټم په مړه کېټنه د خوړلې